د سولې پر بین الافغاني مذاکراتو د ولسمشر غني ټینګار. د افغانستان له سیاسي بهیر سره د طالبانو پر یو ځای کېدو د چین ټینګار. او روسیې هوکړه کړې چې د روان کال په ژمي کې اوکراین ته د ګازو صادراتو ته دوام ورکوي. د لوی او مهربان خدای په سپېڅلي نامه د کابل نیوز درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره مو د دې سات خبرونو ته هرکلی کوم. نن جمعه ده 1393 هجری لمریز کال د لړم نهمه چې د 2014 زیږدیز کال د اکتوبر له 1/3 نیټې سره برابره ده. تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې سات خبرونو ته. د هم بشپړ خبرونه. ولسمشر غني وسلوال طالبان بین الافغاني خبرو ته راوبلل. ولسمشر چې په چین کې د استانبول پروسې په ناسته کې خبرې کولې خبرداری ورکړ چې جنګ علي ډلې نشي کولای له افغانستان نه د نړۍ د نظم د ګډوډولو او جګړې د اور د ګرم ساتلو لپاره ګټه پورته کړي. بل لور ته د چین صدر اعظم هم د افغانانو په مشرۍ د سولې له پروسې د خپل هیواد ملاتړ څرګند کړ او ټینګار کوي چې چین د افغانستان د ښه راتلونکي په اړه باور لري. د استانبول پروسې تر نامه لاندې د آسیا زړه هیوادونو څلورم کنفرانس د جمعې په ورځ د ولسمشر غني د چین د صدر اعظم او د دغې پروسې د 8 غړو هیوادونو د استازو او ناظرو غړو په حضور کې په پیکنګ کې پرانستل شو. ولسمشر غني په دې ناسته کې په هیواد کې د پانګوالو د جلب لپاره د افغان حکومت د هڅو د دوام تر څنګ په هیواد کې د سولې رامنځته کیدل د افغان حکومت له لومړیتوبونو څخه وبلل چې په وینا یې بین الافغاني خبرو اترو ته اړتیا لري. is our highest priority. سوله زموږ له مهمو لومړیتوبونو څخه ده. موږ سیاسي مخالفینو په ځانګړې توګه طالبانو ته بلنه ورکوو څو د بین الافغاني خبرو له پروسې سره یو ځای شي او له خپلو نړیوالو همکارانو څخه غواړو چې د افغانانو په مشرۍ له یوې بین الافغاني پروسې څخه ملاتړ وکړي. موږ هغو ډلو ته چې له افغانستان څخه د جګړې د ډګر په توګه د ګټې پورته کولو غلط فکرونه په سر کې لري اجازه نه ورکوو. موږ نه پرېږدو چې د افغانستان له خاورې په ګټه اخیستو سره د نړۍ د نظم پر ځای پلانونه تر چین صدر اعظم لی کیانګ چې د دغې ناستې کوربتوب پر غاړه لري د افغانستان د کرنې د اوبو د مدیریت او کاني سرچینو د استخراج په برخه کې د خپل هیواد د همکاریو له هڅو خبر ورکوي. لی کیانګ وایي چین د افغانانو په مشرۍ د سولې له بین الافغاني خبرو اترو ملاتړ کوي او د دغې پروسې د چټکتیا لپاره به د نویو سیمه ییزو هڅو پړاو ته دننه شي. موږ تمه لرو چې د دغه کنفرانس په ترسره کېدو سره به په افغانستان کې د ټیکاو لرونکي لیږد د ملاتړ په اړه د سیمې او نړۍ هیوادونو ته روښانه پیغام ولیږو. موږ د افغانستان سولې او بیا رغونې ته ژمن یو او د دغه هیواد لپاره په یوه غوره راتلونکي باور لرو. له یوه سوله ییز افغانستان څخه د ملاتړ لپاره د چین ژمنې یوازې د شعار تر حده نه دي، بلکې په عمل کې به هم د ظرفیتونو د رامنځته کولو او مستقلانه پرمختګ لپاره دغه ژمنې ثابتې شي. د قطر پروسی له ودریدو سره هم مهاله ټول طالب مشران په دغه هیواد کې په یو غمل شوي وضعیت کې ژوند کوي او ویل کیږي چې د سولې له پروسی سره د هغوی د یو ځای کېدو لپاره له پرله پسې غوښتنو سره سره یو شمیر هیوادونو د دغو خبرو اترو د ترسره کېدو معنی کیږي. خو ولسمشر غني پر بین الافغاني خبرو اترو ټینګار کوي او د سیمې د هیوادونو په ګډون له نړیوالې ټولنې هم پر دغې ډلې له خپل نفوذ څخه په استفادې د مرستې غوښتونکی شو. موږ د بین الافغاني خبرو اترو له لارې د سولې پروسې مشرۍ او مالکیت ته مصمم یو. موږ له ګاونډیو هیوادونو او نړیوالو همکارانو غواړو چې په خپلو شته ظرفیتونو او فرصتونو سره په مستقیم، رښتینی او شفاف ډول په دې مهمه پروسه کې له موږ سره مرسته وکړي. د استانبول پروسې د بهرنیو چارو وزیرانو په څلورمه ناسته کې د دغې پروسې له لوري پر اوو ټاکل شوي لومړیتوبونو خبرې شوي او په دې اوو برخو کې د یو کلن کارکړنو د ارزولو تر څنګ وپتیل شوه څو 15 ناسته یې راتلونکي کال په پاکستان کې ترسره شي. بل لور ته چین له وسلوالو طالبانو غواړي څو له سیاسي پروسې سره د یو ځای کېدو لپاره لږ شته فرصته ګټه پورته کړي. د چین د بهرنیو چارو وزیر پر طالبانو غږ کوي چې دا جګړې له لومړۍ کرښې دي د سیاسي مذاکراتو میز ته راودانګي او د افغانستان د نوي سیاسي بهیر یوه برخه دې وګرځي.
د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر ترهګری د سیمې په ځانګړي توګه افغانستان لپاره جدي ستونزه بولي او پر وړاندې پر ګډه مبارزه ټینګار کوي. د سیمې هیوادونو له لوري د ترهګرو روزل او په افغانستان کې روانه جګړه په پرلپسې توګه د سیمې د هیوادونو لپاره نوې امنیتي ننګونې رامنځته کوي او داسې ښکاري چې یادې ننګونې هیوادونه ګډو هڅو ته اړ باسي. چین چې په دې وروستیو کې په پاکستان کې د روزل شویو ایغور جنګیالیو د مخ پر پراخیدونکي ګواښ سره مخ دی، په افغانستان کې د روانې جګړې د سیاسي حل غوښتونکی دی او له طالبانو غواړي چې له رامنځته شوي سیاسي فرصته دی په نوې سیاسي پروسه کې د یو ځای کېدو په موخه ګټه پورته کړي. موږ د طالبانو په ګډون په افغانستان کې په ټولو ښکېلو ډلو غږ کوو چې له شته فرصته ګټه پورته کړي او پریکړه وکړي. له طالبانو غواړو د جګړې ډګر پریږدي او پر خپل راتلونکي فکر وکړي تر څو ژر تر ژره یو سیاسي حل لاره وموندل شي. ټولې ښکېلې ډلې باید په ګډه د افغانانو د پرمختګ لپاره پر سیاسي مذاکراتو سره سلا شي. د پاکستان او چین ترمنځ شته اړیکو او پر اسلام آباد د بیجنګ اقتصادي نفوذ ته په کتو د افغانستان د سولې لړۍ د بریا لپاره د چین نوو ژمنو تازه هیلې پیدا کړي، خو د سولې لړۍ سره د همکارۍ لپاره د پاکستان هڅول د دغې لړۍ یوه برخه ده، ځکه پخوانی ولسمشر حامد کرزي د پاکستان تر څنګ امریکا هم د سولې د لړۍ تسهیل کوونکی هیواد بللی و. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر بیا له توندلارو طالبانو او په سیمه کې له نړیوالو ترهګرو سره د مبارزې په موخه پر نړیوال مشارکت ټینګار کوي. مبارزه با تروریزم یکی از موضوعات بسیار عمده و اساسی است. پیش روی دولت جمهوری اسلامی افغانستان و حکومت وحدت ملی. برای از بین بردن تروریزم بدون شک همکاری‌های منطقه‌ای و همکاری‌های بین‌المللی ضرورت است. د چین په ګډون د سولې لپاره د سیمه ییزو هڅو د نوي پړاو پیلېدل په داسې حال کې دي چې په افغانستان کې د نوي حکومت د کار لپیل له ناټو او امریکا سره د دوه امنیتي تړونونو له لاسلیک راوروسته لویدیځ د افغانستان د سولې پروسې په اړه خپل دریځ نه دی روښانه کړی. اخوا سیاسي شنونکي وایي په افغانستان کې د سولې هڅې د سیمه ییزو او اسلامي هیوادونو له همکاریو سره تړلې دي. سیاسي شنونکي وایي د آسیا زړه هیوادونو د وزیرانو غونډه هله بریالی کیدای شي چې افغان حکومت په خپل بهرني سیاست کې د لویدیځو هیوادونو د سیمې او اسلامي هیوادونو ترمنځ انډول وساتي. د شنونکو په باور په چین کې د آسیا زړه هیوادونو په ناسته کې د چین، پاکستان او افغانستان د مشرانو ګډون د سولې لپاره ښه فرصت برابر کړی دی. په ترکیه، کابل او قزاقستان کې د افغانستان په تړاو د آسیا زړه هیوادونو د وزیرانو له غونډې وروسته دا ځل وار چین ته ورسېده، چې په دغه کانفرانس کې هم د تیر په څیر له افغان حکومت سره په بیلابیلو برخو کې ژمنې وشوې. که څه هم په سیمه او افغانستان کې له ترهګرۍ نشه یي توکو او اقتصادي او سیمه ییزو همکاریو پراختیا د دغې غونډې غټ ټکي یادیږي، خو په تیرو دریو غونډو کې د عمل پر ځای یوازې پر اعتماد سازۍ بسنه شوې. د چارو شنونکي دغه ډول ناسي د افغانستان لپاره ګټور بولي، خو وایي چې افغان حکومت په خپل بهرني سیاست کې لویدیځو هیوادونو د سیمې اسلامي هیوادونو ترمنځ انډول وساتي. اگر افغانستان صرفا اتکا به کشورهای غربی داشته باشه، نه کشورهای همسایه افغانستان علاقمند کمک به افغانستان در حوزه ثبات خواهد شد، نه کشورهای اسلامی و در واقع منطقه. به این جهت است که افغانستان باید بتانه یک سیاست خارجی مستقل ده به دور از وابستگی به کشورهای غربی مورد توجه قرار بده، تا ای که از طریق جلب همکاری‌های منطقه‌ای کشورهای همسایه و بخصوص جهان اسلام بتانه بر بسیاری از مخالفان دولت خود در واقع تأثیر گذار باشه. دا خو فرصت ده چه افغانستان و کولشی دی چین، دی ترکیه، دی ایران، پاکستان او شاخوا ملکونو همکاری را جلب کی و پا افغانستان کی و اقتصادی دستی نوع انکشاف را منتشی چه افغانستان خپل و پخو در دو سر کمک و کوی سکه کمکونه چه غربی ملکونو پا دی افغانستان سر کلی اغا دی افغانستان پا توسیه که کمک نده کرد بلکه اغا زیادتر حیف و میل شویدی. د استنبول اوسنۍ غونډه د تیرو کنفرانسونو په پرتله له دې امله متفاوته ګڼل کیږي چې پکې د افغانستان، چین او پاکستان د بهرنیو چارو وزیرانو پر ځای مشرانو ګډون کړی و. کارپوهان وایي چې په افغانستان کې د سولې او ثبات لپاره ښه فرصت برابر شوی، خو په دې شرط چې د درې وړو هیوادونو ترمنځ د سولې په تړاو
ګډ لیدلوری رامنځته شي. اگر دیدگاه مشترک ایجاد شود، امیدواری وجود دارد که افغانستان بتانه از طریق همکاری های چین به یک نحوی بالای پاکستان هم اعمال فشار کنه و پاکستانی ها شایق شوند که از روند صلح افغانستان حمایت کنه. من فکر میکنم یک فرصتی برای افغانستان هست. هر میزانی که افغانستان با چین در حوزه مناسبات اقتصادی و سیاسی پیشرفت حاصل کنه، این زمینه و امیدواری وجود دارد که پاکستانی ها هم علاقمند ای شود که در روند صلح افغانستان کوشش بکنه. د افغانستان نوی حکومت د افغان سولې او ثبات په تړاو د تیرو هڅو برخلاف د زل د سیمه اسلامي هیوادونو همکاري او تمخه کړي چې سعودي عربستان او چین ته د ولسمشر روسي سفرونه د دغه هڅو کاره ثبوت دی. نړیوال بانک چینایي سوداګر په افغانستان کې له پانګونې ویروي. شنونکي وایي چین ته د ولسمشر اشرف غني له سفر سره هم مهال په افغانستان کې د پانګونې د ناسمو شرایطو په تړاو د نړیوال بانک راپورټ سیاسي اړخ لري. نړیوال بانک په خپل تازه راپورټ کې په ډاګه کړی چې په آسیایي هیوادونو کې افغانستان د پانګونې لپاره تر ټولو بدتره هیواد دی. په افغانستان کې د پانګونې لپاره د چینایي سوداګرو هڅول، خو هممهاله نړیوال بانک افغانستان د پانګونې لپاره په آسیا کې تر ټولو ناوړه هیواد ګڼي. د نړیوال بانک تازه راپورټ ښیي چې افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې په 133 درجه کې راغلی او په آسیایي هیوادونو کې د پانګونې لپاره تر ټولو ناسم شرایط لري. دغه رپورټ په داسې وخت کې خپریږي چې ولسمشر اشرف غنی په بیجنګ کې چینایي سوداګر په افغانستان کې پانګونې ته هڅوي. موږ ژمن یو چې افغانستان به په راتلونکې لسیزه کې د یوې پایدارې بدلیدونکې دورې په توګه په سیمه ییزه څلورلارې بدل کړو. موږ د افغانستان په قضایي، حکومتولۍ او اقتصادي برخه کې هر اړخیزو اصلاحاتو ته ژمن یو. د هیواد په خصوصي سکتور او د عوایدو په سرچینو کې د اصلاحاتو په رامنځته کولو سره به د خلکو باور لوړ او د افغانستان دروازې به د دوی د پانګونې لپاره پرانیستل شي. موږ په افغانستان کې د یو ځواکمن حساب ورکوونکي سیستم رامنځته کول غواړو او دا ډول د دغه سیستم پلي کولو ته هم ژمن. نړیوال بانک سږکال په 109 هیوادونو کې د سوداګرۍ او پانګونې لس شاخصونه ارزولي چې افغانستان پکې تر پخواني حالته 2 درجې ښکته راغلی دی. اقتصادي کارپوهان وایي چین ته د ولسمشر غني د سفر او په افغانستان کې د پانګونې لپاره د چینایي پانګوالو د هڅونې پر وخت د دغه رپورټ خپرول سیاسي اړخ لري او دا په چینایي پانګوالو کې ویره او دوزړیتوب رامنځته کوي. چون هر پانګوال چې په افغانستان کې پانګونه کوي هغه ته سیاسي ثبات د هر څه نه ډېر مهمه دی او دغه ارزونه هم زما په خیال د تخنیکي لحاظه ډېره سیاسي ارزونه وه او همدغه علت و چې موږ 19 درجې وروسته لاړو. ما چلنج میتم برای هر کسی که میخواد که بوی که سرمایه گذاری افغانستان بعضش خرابتر است ثبوتش کنم که این جنگ روانی است و ما آل فعلا میریم که شرایط و گام های مثبت را ورداریم. این که بعد ما این گام برداشته میشه نمیشه گپ لایده است، ولی در یک ماهی که گذشته فکر نکنم که صندوق وجیه بین المللی بانک جهانی باید با چنین ضربه های وارد میدان شوند به واسطه که تا اندازه کار انجام بدن. ما میفهمیم که مشکل در سرمایه گذاری خارجی داریم، ولی صد قرار گرفتن در مقابل این تشویقات خودش دقیقا جنگ روانی است که جنگ روانی نتیجه نمیتونه در افغانستان شما. لدی تو میاشتی افدانده چی پخوانای ولسمشر حامد کرزایی در چین پا سفر بخت و در پیسو نریبال صندوق یا IMF گواه کرد چی که در پیسو در تدهیر مخنوی قانون جر تصویب نشی افغانستان به در IMF به تور لست که شامل شی. بلورتا د افغانستان بانک وای د هیواد ډیری بانکونه ستونزې لري خو د دیوالي کېدو له ګواښ سره نه دي مخ. د افغانستان بانک وای له شوبېداو سره سره دوی د کابل بانک په پیښه کې د ښکېلو کسانو د نوي کابل بانک رئیس او ملي بانک رئیسانو ضمانت نه دی کړی، خو د دغه بانک شپږ تنه چې د کابل بانک په قضیه کې ښکېل و نیول شوي او څېړنې ترې روانې دي. د کابل بانک قضیه چې اوس د ټاکنو په څیر په نه ختمیدونکې داستان بدل شوی او خلک یې هره ورځ د نویو جزئیاتو براله کېدو په تمه دي. تر دې مهاله د کابل بانک قضیې ټول تورن نه دي نیول شوي او دوسیه یې هم د کابل بانک د ځانګړې محکمې پر میز پرته ده. خو د دغې قضیه تر څنګ اوس مهال په نورو بانکونو کې هم د نویو ستونزو د رامنځته کېدو ویره رامنځته شوې ده.
د افغانستان بانک د دغو اندېښنو په تاییدولو سره وایي چې د هیواد بانکونه ستونزې لري، خو وایي هیڅ بانک هم د کابل بانک په څیر د دیوالي کېدو له ګواښ سره نه دی مخ. چالش های کل بانک های ما دارن ارتباط مسائل اقتصادی و ما بازم میگم که ما چالش هایی داریم امرای کل بانک های ما، اکثر بانک های ما، اما به درجه که کابل بانک بود کدام مشکل را ما نمیبینیم. در افغانستان بانک حق ادعاوی را دوی چگین دوی در کابل بانک پا پیخه که در خیلو در نوی کابل بانک و ملی بانک رئیسانو زمانت کرده، خوای د افغانستان بانک شپږ تنه کارکونکي چې د کابل بانک په قضیه کې خېل ونیول شوي او دا مهال ترې څېړنې روانې دي. نه نه، بانک مرکزی ضمانت ما کارمندای خود کرده که پس حاضر شده، اما ضمانت دو نفره که نیستن حاضر نیستن رو ما رو ضمانت نکردیم. ما شش نفر مامورین بانک ما هم نمی قضیه امروز زیر تحقیق هستن و در قد چندشان در زندان هستن. در بحرنی و سارو پزنگری دول در دالورو پر وړاندې د افغانی راتی دیدو چی اتکل که در لطاکن و کابل و واشنگتن ترمنز در امنیتی ترون للاسلی کروست بعدی حالت غره کبی بلا جیدی اندیخ نبلل کیگی. در افغانستان بانک در بحرنی و سارو پر وړاندې د افغانی راخکت که دول عمل در افغان سوداگرو للوری در لمرنی و توکو احتکار بلل کیگی. مردم نگرانی داشتن خصوصا به ارتباط امضای قرارداد دو جانبه با نیتو و امریکا و اینا، اما حال معلوم میشه که قدر تاثیری نداشته، اما یک چیز دیگه که ما دیدیم در چند روز گذشته معلوم میشه که نگرانی مردم کم شده، رجوع کردن به خرید و گدام مالهای اولیه. د نوی حکومت پر رامنځته کېدو سره د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت لوړ شو، خو څو ورځې وروسته دغه توپیر بیا معکوسه بڼه غوره کړه. دغه توپیر دا په ډاګه کوي چې ټاکنیزې ستونزې او د امنیتي تړون لاسلیک د افغانیو پر ارزښت کوم څرګند تاثیر نه درلوده. په افغانستان کې د امریکایي قراردادونو لویه برخه پیسې د وسلوالو طالبانو لاسته ورځي. سیګار یا د امریکا د بیارغونې پروژو د څار اداره وایي په افغانستان کې د متحده ایالاتو د پوځ ډیری تړون کوونکي هغه کسان دي چې په یو ډول وسلوالو طالبانو سره اړیکې لري او یا هم د دې ډلې مالي ملاتړ کوي. د چارو شنونکي وایي امریکا په غیر مستقیم ډول د تړون کوونکو په لاس وسلوالو طالبانو ته پیسې ورکوي او افغان جګړه تاو ده ساتیم. د خلیج او منځنی ختیځ په هیوادونو کې د نویو کړکیچینو په رامنځته کېدو سره د طالبانو مالی سرچینو ته له زیان اوښتو وروسته اوس وسلوالو طالبانو د پیسو ترلاسه کولو نوې لارې موندلې دي. د امریکا د بیارغونې پروژو د څار ادارې وسلوالو طالبانو ته په غیر مستقیم ډول د امریکا د مالی امکاناتو له ورکړې پرده پورته کړې ده. سیګار په خپل وروستي رپورټ کې وایي چې د متحده ایالاتو اردو په افغانستان کې ستر او مهم قراردادونه هغو کسانو ته ورکوي چې په یو ډول له وسلوالو طالبانو سره اړیکه لري او یا هم د هغوی په مالي ملاتړ تورن دي. د قراردادونو لویه موخه دا نه وه چې یوازې قرارداد عملي شي، بلکې د هغې په خوا کې ځینې استخباراتي او پټې او شومې هیلې هم وې چې زه فکر کوم د دغې قراردادونو په ورکولو عملي کولو تنفیذولو په دې کې عملي شوي دي. زه دا خبره مستقیم ډول نشم منلای چې د دې قرارداد مستقیمه ګټه د طالبانو ته تللې وي، بلکې د دې نه هیڅ وخت سترګې نه پټوم چې ځینو قراردادیانو چې قراردادونه اخیستي دي هغوی د دې په خاطر باندې چې د مسئلې دپاره یو موقت یا لنډ مهاله حل وګوري ځینو ډلګیو ته یې پیسې ورکړي دي. په دغه رپورټ کې ویل شوي چې د امریکا له اردو څخه په وار وار غوښتنه شوې چې دا چاره د امریکا لپاره ګواښ دی، خو هغوی له دغو شرکتونو سره له قراردادونو او مالي معاملو لاس نه اخلي. شنونکي وایي په تیرو لسو کلونو کې له امریکایي قراردادونو څخه نه یوازې وسلوالو طالبانو ګټه پورته کړې، بلکې د امریکا دغه پیسې د هغو غیر مسؤولو کړیو لاسته هم ورغلې چې د افغانستان سیاسي ثبات ته جدي ګواښ دی.
عموما پروژه کله چې تاسو او چاته غټه پانګه په لاس کې ورکړي دا زیاته هیله ده چې د پانګې نه د دې چې پروژه په تطبیق کې زیاته ګټه ده ته پاتې شي. همدا لامل دی چې د دغه قراردادیانو لوی کسان موږ تاسو په خپل ورس کې ګورو چې په یو ډول دراماتیک شکل باندې هغه پیسې دار شول او د پیسې لاس ته راوړي او اوس په بازار کې هغه د زورواکو په اصطلاح مافیایي مالدارانو په شکل باندې را څرګند شول. دې پر خلاف دی یو ډیر ملي سرتاسري برنامه جوړ شي کار دی وشي او دغه کار مخه دې په ډیر کلک عزم سره ونیول شي چې دوی تقویه نشي تر څو زمونږ د وینو د سیلاب بند شي او موږ یو نورمال ژوند ولرو. د امریکا د اردو له لوري په غیر مستقیم ډول وسلوالو ته د مالی منابعو برابرولو دغه ادعا په داسې مهال ده چې له دې وړاندې امریکایي ځواکونه جنګیالیو ته د هوا له لارې د وسلو او خوراکي توکو په رسولو هم تورن شوي دي. او دا هم د سپورت لړګر څخه د افغانستان او پاکستان د 19 کلنو لوبډالو ترمنځ درې ورځنیو سیالیو لړۍ افغان ځوانانو وګټله. د غلوبه چې د پاکستان په لاهور ښار کې ترسره شوه افغان لوبډلې له خپلې سیالۍ لوبډلې د 9-8 منډو په توپیر وګټله. د افغانستان په توپ وهونکو کې احسان الله 15-8 منډې وکړې او دارنګه د افغانستان له لوري ورو توپ اچوونکی ضیاءالرحمن رحمان ښه توپ اچونه وکړه او څلور لوبغاړي یې وسوځول چې د ده تر څنګ محمد سردار هم نیمه سلیزه پوره کړه او په شپږ 500 منډو ناسوځیدلی پاتې شو. افغانستان په ټاکل شویو 45 اورونو کې د 9 لوبغاړو پر سر 223 منډې وکړې او سیالۍ لوبډلې ته یې د 224 منډو هدف وټاکه. د هدف په تعقیب کې د پاکستان ټوله لوبډله په 145 منډو وسوځېده او لوبه یې د 9-8 منډو په توپیر سره پر خپل سیال افغان لوبډلې وبایلله. بهرنی خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له کابل نیوز سره اوسئ. بیا هم ښه راغلاست. روسیې هوکړه کړې چې د روان کال په ژمي کې اوکراین ته د ګازو صادراتو ته دوام ورکړي. دغه هوکړه د اروپایي چارواکو او روسیې د او اوکراین د انرژۍ د وزیرانو ترمنځ له یو میاشتنیو خبرو اترو وروسته ترلاسه شوه. د کیف او مسکو ترمنځ د ترنګلتیاو او پر اوکراین د ګازو له امله د پور له زیاتوالي سره هم مهال روسیې پر دغه هیواد ګاز بند کړل. د کوردی پیشمرګا دویمه ډله چې جمعې په ورځ د اسلامي دولت له ډلې سره د مقابلې لپاره کوباني ښار ته د ننوتلو لپاره چمتو شوي. کوباني ښار چې له ترکیې سره په سرحد کې موقعیت لري له 24 ورځو راهیسې د اسلامي دولت ډلې یا داعش له خوا کلابندی. تر اوسه د امریکا په مشرۍ د داعش پر وړاندې ایتلاف هوایی بریدونه نه دي توانېدلي. په دې ښار کې مثبتې نتیجې ته ورسیږي خو کردانو هیله څرګنده کړې چې د اسلامي دولت له ډلې سره د مقابلې لپاره د کوردی پیشمرګو له داخلېدو سره به بریا ته ورسیږي. د پیشمرګو لومړنۍ ډله چې له 10 تنو ته رسیده له دغه ښار څخه د لیدنې په موخه له تجهیزاتو او درنو وسلو سره یاد ښار ته ننوته خو د اسلامي دولت ډلې بریدونو د دې کار مخه ونیوله. درې ورځې وړاندې نږدې 100 تنه کوردی پیشمرګه له درنو وسلو موټرو او نورو وسایلو سره ترکیه ته دننه شول څو د دغه ښار له سویل ختیځ څخه کوباني ښار ته دننه شي او د اسلامي دولت ډلې پر وړاندې وجنګیږي. او وروستی خبر دا چې بیت المقدس ته د جمعې لمانځه د ادا کولو په موخه د فلسطیني ځوانانو په ورتګ د محدودیت له امله یاد ځوانان د جمعې لمانځه وروسته یو ځل بیا له اسرایلي ځواکونو سره ونښتل. په بیت المقدس کې اقصی جومات ته د هغو مسلمانانو پر نه ورتګ بندیز چې د 500 کلونو څخه زیات عمر لري لرې شو او هغوی بیا اجازه ترلاسه کړه چې د دینی مراسمو د ترسره کولو لپاره دغه ښار ته لاړ شي. خو د اسرایلو پولیس اقصی جومات ته د ځوانانو د ورتګ منع شول. د چهارشنبې ورځې په پیښې پسې چې له امله یو اسرایلی ووژل شو اسرایلو اقصی جومات ته د مسلمانانو یهودانو او ترهګرو ورتګ من اعلان کړ چې اسرایلو دغه تصمیم د محمود عباس له سخت غبرګون سره مخ شوی او هغه دغه پریکړه د اسرایلو لخوا د جګړې اعلان ته ورته وبلله. د دغه جګړې په ترڅ کې اسرایلي ځواکونو فلسطیني ځوانان له اوښکې بهوونکې ګاز څخه په استفادې خواره واره کړل. له 2000 کال څخه راهیسې تر اوسه دا لومړی ځل دی چې اقصی جومات ته له 500 کلونو څخه د کم عمر لرونکو مسلمانانو ورتګ من اعلانېږي او تر اوسه روښانه نه ده
چې په دې سیمه کې د اسرایلو له لوري نوې محدودیتونه بعد څه وخت له منځه ولاړ شي. درنو لیدونکو، له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننې زموږ د دې ساعت خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو په بخون کې را سپارم.